Assalamualaikum malgar sang hai khay tabiyat muhrema hafid na chikayat main nahi bataunga da video sirf aur sirf sab the entertainment da par deno please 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 da serious na khla kha aur ko byam jama da shakal ya jama da awaz pacha bad lagin please da video skip kai asi dan la time kharab ho ha hello assalamualaikum so khabar hai jadugar hai jama malgar ko sok jadugar nishta sorry number de galat kade de kal katka مړې پتا سو ادبار کول خوم نه دی په کار سبب د زم د مراد په شان دی په نیمه لار کې پریخې مکه سوچ پو کبا به خپای ګور زما سره ژوند تیر ول ډیر زیات ګران دی او کوم مراد در نه ما پیو غواړي قران نه قسمونه درته وکړي چې د نن نه پس په در سره وخل ته کول نه کوم نو بیا او قسم کرا تو خر په کعبه کې ادم کبس کا سټوډیو دی مولا ما به در سره فرندشپ کړه خو یار چرته ستاسو سلیبریټي او چرته مونږ غریبانان فرمان کس کر رور یم نو رستا خوخه ده خو یار یو بل مسله ده زما د لکانو پیار خو د جنکو سر می مکمل نه لګی کنه دا لکانو بس پیار وی آی لاب یو د جنکو مزکلینه مړې د جنکو بس آی لاب یو چې لګ ورته لګ خو اند کې میلا شنو ډاری کې پارټي بدل کړي هسی یو خبر نه ده بالکل حقیقت ده یاری نه ترې بوله نه کوم د موبایل نمبر درا کې چې پیل خان خو څنګه شپ شروع کو کنه زما سره موبایل نمبر نشته ښه موبایل نمبر د سره نشته زه ټیک ته بیا به ملاقات لیدر شم دا راته وای د جمعې پورز بپری جمعې پورز باندې شو دا په کوم ځای کې پینډه کې ها زه ټیک ته بیا به 25 تاریخ باندې ملاقات لیدر شم بیا 25 تاریخ باندې مم دا نو بیا کله در شم اختر خو نه دې دی ځا په لوی اختر کې به در شم دا اختر خبرې پرې دا اختر لری دی جانانا اچھا بے اخترا دیدن راکڑا ستا دیدن اختر اختر او دیدن کے بس گفٹ راکا ہے هر څه مزه را وکنه په هر څه کې ګوره بیا هر څه هر سره راځي وس مال اجازه را کوي وس اجازه غواړي کنه جړه دی بیا مور شو زټی دا خو جاړي وای زار چم نه نو کو دا ولي جاړي ولي بنه جاړم خپایم در نه ځا رضا شکه کنه څو ته به څو کې نه رضا کې ګم ځا پر بیا در تا بل نو مالا ما نه دا څه ترته نه کې کنه په شرمونو بو شرمې ګم او کنه رضا نه خپه کې ګم او کې بیا به چرته قبل ګو ټیک دا د خدای پامان جو بس ملګرو نه ویډیو دومره هم پورا کو ویډیو مخه خشوی نو لایک کای او کو چینل چانی سبسکرایب کړه نو سبسکرایب ضروری سبسکرایب کای ٹھیک دا او په کمنټس کرا ته ضرور دا وای چې بل ویډیو د علی شاه د مور سره جوړ کم کنه د خان بابا سره جوړ کم په دې دوانو کرا ته خامخه یو تن سجس کای ٹھیک دا جو اس مال را کای اجازه چې چرته هم یې خوشاله اوسه آباد شه د لوی الله پامان سچ چا سارا ګرځيږي مې یار بلنی بلادا ما کر پټو